بسم الله الرحمن الرحیم دی وخت کې مونږ د ګرا د غر پټاپ باندې ولاړو او دا تاسو مخامخ پیوچ باندې زخنه او پوری لم غر دی سیټ بیا دا رانجرو سر پوری بیا لو سر تاسو لیدې شئ د دینه چې دینه پوری مونږ ته د ګلې غر بیا بنگړاو سر پوری سیټ د جبې پوری کم سلسله ټوله تاسو لیدې شئ تر گرا ٹاپ تے تیسے ٹچ دے نو من کیال غر چی دے اغم پا نظر رازی خود چون کی دوری زوی پا دا غبانی پنا دے دیسے ٹچ دے نو بیا شوگو سر کبل علاقہ او مینگوارا دیسی لگ گوٹ گاری تیسے ٹچ دا ٹول تا سولی دے شئی دا بلو گرام دے وڈی گرام گوگ درا او دا کتا دا بریکوٹ پورا ٹول علاقہ تی دے تاسو لیدې شئ دا پکې د ګیرا چې کوم قلعه ده هغه ده دې خوا پکې بیا تاسو محمود غزنوي جومات لیدی شئ دا یو دی حاجي صاحب تاسو پکې څه وایئ نه نه پسته ویا پوره